أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. رب العالمین د ذات دی لوی عظمت دی او لوی شان دی. الله دومره عظیم ذات دی او دومره لوی شان لري چې ټول مخلوق د هغې د ادراک نه او په هغې د پوهېدلو نه عاجزان دي. خدای څومره لوی دی د صفاتو په اعتبار، د ذات په اعتبار. الله څومره لوی قدرت لري، څومره شان لري، څومره علم لري، څومره لوی مخلوق لري. قسم دی که د انسان دماغ او عقل پکې کار کوي. الله دومره عظیم ذات دی چې یوازې په دې ځمکه بادشاهي نه ده، که ځمکه ده په هغې بادشاهي ده، که آسمانونه دي، که ستوري دي، که انور دی، که سپومۍ ده، که د آسمان نه بره مخلوق دی او که د ځمکې نه لاندې دي، او که دا دنیا ده او که ورپسې بل جهان دی خیرت، او که جنت دی او که دوزخ دی، دا ټول د الله د بادشاهۍ لاندې دي. او که انسان دی او که پیریان دي او که فرشتې دي، دا چې څومره مخلوق دی دا ټول د الله تعالی بادشاهۍ کې دي، دا ټول د الله د قدرت او د طاقت لاندې دي. الله قرآن شریف کې فرمایي وما قدر الله حق قدره، دا الله چې کم شان دی نو د کافرانو په هغه شان الله نه دی پیژندلی. کافران ورته په دې نظر ګوري لکه د انسان بچي وي نو د الله ملونه دي. انسان شریک ته محتاج دی، مرګري ته محتاج دی، نو خدای مرګري ته محتاج دی. ظالمان داسې وایي انسان ښځې ته محتاج دی، بې د ښځې ژوند نشي تېرولی، نو کافر وایي خدای هم بې د ښځې ژوند نشي تېرولی. الله وی داسې نه ده، ګورې داسې نه ده. تعالی عما یشرکون. بنده ته محتاج شریک ته ځنې محتاجه، بنده ته ښځې ته محتاج زما ښځه نه هېڅ احتیاج نشته، بنده ته بچو ته محتاج زما بچو ته څه ضرورت دی، بنده ته د دنیا نظام او پیسې ته محتاج زما د حاجت نشته. وی دی الله په هغه شان نه دی پېژندلی کوم چې د رب العالمین دوی شان دی. حضرت موسی علیه السلام چې کله کوه تور ته لاړ، الله ذوالجلال وغوښته چې ته راشه او دلته یو عبادت وکړه یو میاشت، چې زه ستا د امت له یو قانون ورکم، یو کتاب وله ورکم. حضرت موسی علیه السلام لاړ وادي سینا، لویه دشته ده، یو غر دی پکې تور ورته وایي، تور کوه پارسي لفظ دی، مونږ غر ته وایو تور غر. او دا هغه غر دی د کوم غر خوا کې چې حضرت موسی علیه السلام له الله نبوت ورکړی، پیغمبري الله ورکړی وه. او بیا موسی علیه السلام د الله نه سوال وکړو چې الله ماله مرګرې پکار دی. الله پاک هغه دعا موله قبوله کړه، نو حضرت هارون علیه السلام د درورو هغې ورته ورکړه چې د دې به ستا مدد کوي، او هغه له ما پیغمبري ورکړه. مبارک ځای دی. الله پاک موسی علیه السلام ته وی دلته راشه او څه موده د امت نظام را بار کا او زما عبادت وکړه چې زه تاله یو کتاب او قانون درکم. حضرت موسی علیه السلام راغی او یو میاشتې هلته کې چله وویسته، مونږ خلک ورته چله وایو، یعنې ځان له د الله عبادت چې هېڅوک نه تنهایۍ کې د الله عبادت خوند کوي چې سړی ځان دی. نو پخوا به خلک تلل، هغوی به په دې سمسو کې او هغوی به په دې غرونو کې یکسویي ځان له بشو او د الله عبادت بکو. اوس هغه څیز زموږ د پیغمبر مبارک د امت نه منې شوی دی. اوس که سړی تنهایي کوي او یکسویي کوي، نو سمسې ته او غار ته به نه دي، جومات کې به یو طرف کې کینی، اعتکاف ورته وایي، څلوېښت ورځې که تېروي، چله ورته وایي، جهل په پارسۍ کې څلوېښت ورته وایي. هغې وجه دا ده چې ته به دلته فرض مونځ کې په جمع، او په غار کې خو تا سره جمع نشي کولی، یا پس مسه کې چې کېنې نو ته خو د جمع مونځ نشي کولی، او د جمع یو مونځ او ځان له 19 مونځونه برابر دي. هغه زمانه کې تنهایه کې ډېر لوی فایده زموږ د بزرګان او د طریقت خاوندان سړي ته وایي چې کله
وظائف ورته پوره کی او خلافت ولا ورکوي نو بیا وی څلوېښت ورځې چله وباسه جمعات کې بار نه ځان له شو الله یادوه دا کوم وظایف چې دي وي دا پکې بار بار وایه یا په رمضان کې په دې اخیري لسو کې چې سړی اعتکاف کې دا دام دغه مقصد دی چې سړی ځان لشي یکسو شي نه ښځی نه بچي نه غمي نه خادي وي بس یو دی یو الله او یا اسانه طریقې د علماء بیا د مراقبې ښولې ده څلوېښت ورځې هم نشي تېرولی 10 ورځې هم نشي تېرولی نو شواروز کې یو 10 منټه 15 منټه د خلکو نه ځان لکه او صادر په سر باندې واچوه او کینا او د دنیا نه ځان یو طرف ته که د ښځې سوچ هم پرېږده د بچو هم پرېږده د مال تجارت ګټ هم پرېږده او د دنیا د خوشحالو زندګي هم پرېږده یو الله ته متوجه شي او په زړه کې الله کوه دا یکسویي دا ډېر بهترین شی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته هم چې نبوت کله میلاوېده په غار حرا کې هلته نبی علیه السلام یکسویي کوله ځان له داسې ځای دی غار حرا اوچت ځای دی چې نه ورته انسان ور رسېدی شي او نه ورته بل څه شی رسېدی شي هلته بره په غر کې د جبل نور کې په هغه غار حرا کې او بیت الله ته به مخامخ کتل الله ورته نبوت ورکړ یکسویي د خلکو نه دا د شپې عبادت ولې بهتر دی نفل عبادت او الله پې ولې خوشحالېږي دې کې یکسویي وي ښځه ودره بچي ودري نور څوک شته دی نه چنګ چونګ پکې شته دی نه نو ته به صرف الله ته متوجه شي او د الله عبادت پې وکړې نو الله د یکسویۍ په عبادت باندې خوشحالېږي موسی علیه السلام چې کله لاړه دا 13 ورځې تېرې کړې او بیا الله ذوالجلال ورته وی چې اوس کتاب در کوم مسواک یې ومږم الله وی لس نورې که اوس روجهدار د خلیق بدبویی دا په الله د مشکو نام خوشبو لګي او خشته لګي اتممناها بعشر نو سلفتم نو څلوېښت ورځې دا عبادت په غار کې د تور غار کې موسی علیه السلام وکړ رب العالمین ورته قانون ورکړ تورات یې وله ورکړ په تختو باندې لیکلی علماء لیکي چې کله موسی علیه السلام سره الله خبرې وکړې کلم الله موسی تکلیما نو چې خبرې وکړې د خبرو د الله خو خوند دی زمونږ خبرې جدا دي د رب العالمین خبرې جدا دي د الله په خبرو کې یو ټیسټ دی یو خوند دی اوس هم د بعضې خلکو خبرې بنده له خوند ورکوي د بعض انسان تلاوت بنده له خوند ورکوي د بعض انسان نعت یا نظم چې وایي نو بنده باندې خشته لګي خوند د خبرو کې خوند دی د الله خبرو کې خو ډېر زیات خوند د نور شوق پیدا شو الله خبرې ډېرې خشته دي خبرې ډېرې خوندورې دي خبرې ډېرې د مینې دي خبرو باندې عاشق شوم الله چې ته به څومره ښکلی یې خبرې ښکلې دي چې ته به څومره ښکلی یې پروردګاره خبرو ته د ما شوق دی چې بار بار به اورم الله چې ته ووینم چې هغې کې به څومره خوند دی پروردگارا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ جمیل یحب الجمال وی خدای ډولې دی او ډولې خوښي نو چې بندگان بعضې خدای داسې پیدا کړي دي چې هغه ډېر خشته خشته ډولي دي مخلوق الله بعضې داسې پیدا کړي دي چې هغه ډېر خشته خشته ډولي وي چا له رنګ خدای ښه ورکړی دی نور ته وګوره سپومۍ ته وګوره چا له شکل خدای ښه ورکړی دی چا له قامت خدای ښه ورکړی دی نو چې بنده دومره خشته پیدا کړی دی کائنات یې دومره ښکلې پیدا کړي دي ګل ته وګوره د اونې پاڼې ته وګوره رښتیا ووایه چې الله تعالی به په خپله څومره ښکلې وي څومره مزیدار او څونه اعلی ځکه خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت پر جنت ته الله بندگان وردن کی نو رب العالمین سره به دا بندگان بیا ملاقات کوي یو میدان دی مزید ورته وایي مزید اقا میدان د مزید کې به دا ټول خلک جمع شي او د رب العالمین سره ملاقات به کوي او هغه میدان څومره دی هلکه یو میل به نه یو 15 میله به نه زمونږ د خیبر پښتونخوا عمره به نه پاکستان عمره به نه حضرت جبریل علیه السلام یو ځل حضور پاک لراغی یو غټه اینه واغې ورته مخکې کړه وی د الله رسول د اینې ته وګوره چې اینې ته وکتل په هغې یو نرۍ غوندې داغ و د مچ د غولو عمره پوټینې شانتې ورته وی جبریل دا داغ په دې اینه لګېدلې دی ډېره ښایسته ده وی تا ته پته شته چې دا داغ څومره دی دا څه شی دی وی نه نیم خبر وی دا غټه شیشه داسې فرض کړه لکه چې جنتي دا غټه شیشه داسې فرض کړه لکه جنت او دا رکوټې نرۍ غوندې داغ چې دی دا داسې فرض کړه لکه چې مزید بعضې علما وی هل من مزید جنت بم دا اوازونه کوي ولدینا مزید نو بعضې علما ته د جنت نعمتونه اخلي چې کم مقدر دي امنې نور به م ورکوي او څوک ته دا مراد کوي وی دا هغه مزید دی جبریل مزید څه شی دی وی دا مزید هغه ځای دی چې رب العالمین به جنتیانو سره ملاقات کوي او الله به جنتیانو سره خبرې اترې کوي په دې میدان کې جبریل دا خو ډېر پټې ځای دی
جنت خو لوی دی د شیشې عمره، خو دا خو ډېر ورکوټې دی. وی د الله رسول خبره چې دا څومره دی؟ وی نه، وی دا چې الله کله پیدا کو نو ما ته الله وی زه جبریل دا یو ځای مې پیدا که جوړ مې کو، دې کې به زه د خپلو جنتیانو بندګانو سره ملاقات کوم، چکر پکې ولګوه او ځان یې خیر سرته ورسوه. وګوره د جبریل طاقت څومره دی. اوهو جبریل علیه السلام اوم اسمان نه پورته نه را روان شي نو د سترګې د رب نه دې ځمکې ته را رسېږي زر. حضور پاک ته تپوس وکړه ته چې ماله وحی راوړې څومره ساعت کې را رسېږي؟ وی د الله رسوله د سترګې نه رب هم زر را رسېږم. او دا څونه مزل دی ځمکې نه اسمانه پورې د تیزې سورلی د 500 کال مزل دی، 1500 کاله تیزه سورلی. هغې نه واله دویم اسمان پورې 1500 کاله مزل دی د تیزې سورلی، درېمې پورې څلورمې پورې ځه د هر اسمان نه بل اسمانه پورې 500 سال مزل تیزه سورلی. ګورئ وړه سورلی ده د جز نه د راکټ سورلی نه ښه تیزه سورلی. اوم اسمان نه بیا د عرشه پورې د 500 کالو مزل، او د عرش د لاندې نه واله د بره سطحې پورې د 500 کالو مزل، او بیا د عرش د پاسه کرسي د کرسي هغه څومره ده. الله وما قدر الله حق قدره. مونږ د خدای عظمت نه دی پیژندلی زمانو، مونږ الله هغه سوچ باندې نه دی پیژندلی چې الله څومره لوی دی، څومره لوی شان لري، څومره لوی کائنات لري. دا موجوده نور ته وګوره، دا موجوده نور دا 9 کروڑه 22 لاکه میله د ځمکې نه لري. 9 کروڑه 22 لاکه د ځمکې نه لري دی، او دا څومره د ځمکې نه زیات غټ دی. دا 14 لاکه چنده غټ دی. 14 لاکه ځمکې چې یو ځای کې که نه 14 لاکه ځمکې نو دا نور برابر بشي. وایه که دا ځمکه څونه ده؟ 13 لاک ګونده 14 لاکه دومره ځمکې چې نورې کې 14 لاکه نور ته به ورسېږي. 9 کروڑه 32 لاکه لرې دی کائنات د خدای. ګوره او دا قطبي ستوری چې تا ته دا نرۍ غوندې سار کې ښکاري دا پړقېدونکې ستاسو خیال چې څونه وي هلکه د سنډا د سترګې عمره دی. دا د نور نه 50,000 چنده غټ دی. د ځمکې نه څونه غټ دی؟ د ځمکې نه دا قطبي ستوری 15 اربه چنده غټ دی. 15 اربه ځمکه چې یو ځای کوي 65 ارب ځمکې د دې ځمکو عمره 15 اربه چې نور یو ځای کوي هغه قطبي ستوری دی غټ دی. تا ته د سنډا سترګه ښکاري اندازه لګول لرې بس ونه چې د ځمکې سره د ځمکې نه ګوره سل لکه 1 کروڑ شو داسې ده که نه؟ او 100 کروڑه څونه دي بیا یو ارب نو 65 ارب 15 اربه د ځمکې نه زیات غټ دی. 15 اربه ځمکه چې یو ځای کې د هغې نه زیات غټ دی. او څونه پوټې ښکاري؟ اولې پوټې ښکاري لرې دی. دا به څونه لرې وي؟ ستا اوسني ساینسدانان وایي، اوسني ساینسدانان چې دا څومره کائنات مونږ ته ښکاري د دې کائناتو نه شاته نورم شته خو مونږ هغې ته رسېدی نه شو، پته نشته، نه شو رسېدی مونږ هغې ته. دا نور چې د دې ځمکې سره متعلق کم روان دی وی داسې نور نورونه هم شته او نورې ځمکې هم شته، نورې ځمکې هم شته او نور نورونه او نورې سپومې هم ورسره دي. قرآن کې الله مخکې وایي چې 7 اسمانونه 7 ځمکې مې پیدا کړي دي. څوک وایي همدا یو ځمکه ده او 7 حصې یې دي. 7 ځمکو نه دا مراده ده. څوک وایي دا ځمکه ده د 7 منافعو په اعتبار ورته 7 ځمکې وایي. څوک وایي دا ځمکه ده د 7 شکلونو په اعتبار ورته 7 ځمکې وایي. څوک 7 سیارات 7 سیارات یادوي زحل او مشتري او عطارد او فلان. لیکن اوس سیزدانان دي څه وایي؟ نه نه صاحبه دقسې ځمکې نورې هم شته وایي، نور هم شته. او دې ځمکې سره چې څنګه نور دی هغې سره هم خپل نورونه دي. دې سره چې کومه سپومې ده هغې سره هم خپل سپومې دي. او دې سره چې کومې ستوري دي نو هغې سره هم خپل ستوري دي. او دې راکټې ورته پرېښي دي چې راکټې مونږ پرېښي دي دا راکټ به 15 کاله پس مونږ ته د هغې ځمکو الوی فوټوان به رالیږي 15 کاله پس به د هغې مونږ ته الوی. د خدای کائنات هغې ته څوک رسېدی شي؟ زه کله سوچ کومه زه میږې نه دی میږې دا پوټینې غوندې میږې چې دی هغه خپلې سوړې سره په یو خاص دایره کې دننه ګرځي
خاص دا ما په خیالیات نه 10 غزه 15 غزه کې 20 غزه کې هم نشي ګرځېدی دې خوراک پسې ګرځي هغه خپل سوړي ته راځي هغه میږي تکړې دوي چې سعودي عرب هم پکې شته او دومره لرې دی ابا وایي چې پاګلې ما خو منډې ته وړې والې که هغه ته دی چې غر هم پکې شته وایي پاګله د خو ګرځه ما خو پکې غرونه دي که هغه ته دی وایي چې دریاب هم پکې شته او سمندر دریاب هم شته ایسه پیژني هغه طریقه دوی میږي ته چې صاحبه داسې یو شی روان دی چې په 4 غنټې کې سعودي ته رسېږي وایي مازغه دې خراب دي دغه چې سار شروع شم نو ماښامه پورې یو ګز مزل وکړم او واپس پورې سړي ته راورسېږي دا خبرې د دې میږي دماغ اخلي نالي د میږي دماغ دا نالي چې دومره کائنات دي او جز دي پکې منډې وای او دریاب دی او کشتۍ دي او غرونه دي ولې د هغه دنیا محدوده ده د هغه دماغ محدود دي زیات نالي نو د الله د کائناتو په مقابله کې نو زموږ مثال دغه میږو دی میږو نه هم لاندې دی میږي ته چې څومره نظر لګي هغه ته هغه دنیا ښکاري ما ته چې څومره نظر لګي ما ته هغه دنیا ښکاري زیاته نه ښکاري میږي چې څومره قدم علي دا د هغه تیز رفتاري ده د هغې نه زیات رفتار نه مني دا قدمان ده د خدای کائنات وما قدر الله حق قدره او عظمت څومره دی الله حضرت جبریل علیه السلام یو ځل نبی علیه السلام تپوس وکړ وی جبریل زما د قرآن په تاسو اثر شته زما د قرآن نه او زمانه تا ته څه فایده شته وی او د الله رسول شته وی هغه څنګه وی ستا قرآن چې نو نازل او ته نه وی راغلی نو زه به یارېدمه ما به وی خدایا ډېر خلک دي چې ستا ډېر غټ غټ عبادتونه کړي دي او خدای د دوزخ خشاک ته جوړ شوی دی لکه ابلیس 80,000 کاله عبادت یې وکړو یارېدم به چې الله بېشکه زه خو ستا عبادت کوم زه خو تا راضي کوم خو الله د خاتمې پته مې نه لګي ډېر لوی خلک دي چې هغې عبادتونه وکړل الله برباد شو برسیسا ته وګوره لکه زه مثال در کوم جبریل لا نه وایي برسیسا ته وګوره بل ته وګوره بل ته وګوره جبریل علیه السلام وایي چې ما وی الله ډېرو خلکو څه عبادتونه وکړو ډېر عمر یې وکړل لاړل برباد شو یا خدای زه چېرته خراب نه شم وایي چې په تا قرآن نازل شو که نه نو زه خوشحاله شوم ولې قرآن کې دا آیت راغی چې انه لقول رسول کریم ذي قوة عند ذي العرش مکین مطاع ثم امین د دې نه زه مراد جبریل ته مراد دی چې دا یو استازي دي او پیغمبر علیه السلام ته لولي یو استازي جبریل او دا کریم په الله ډېر معزز دی او د ډېر طاقت خاوند دی او امانتګر دی او د خدای خبره مني وی چې دا آیت نازل شو او دې کې زما ذکر وشو چې جبریل کریم دی الله عزتمند دی امانتګر دی او د الله استاد دی او قرآن وی باس وی زما زړه مطمئن شو زه خوشحاله شوم مې ګوره د قرآن فایده حضرت جبریل علیه السلام ته هم رسېدلې ده د نبي علیه السلام د نبوت سره چې قرآن نازل شو فایده حضرت جبریل علیه السلام ته هم رسېدلې ده څومره د لوی طاقت خاوند دا د خدای قدرت او طاقت هغه ځای نه دلته د سترګې د رب نه زر را رسېږي او نور طاقت یې څومره دی د لوط علیه السلام قوم الله ورته ورشه واړوه نو وزر یې وتاړم که نو چت یې که پړ مخې راوغورځوه دومره طاقت خدای پاک ورکړی ذي قوة د طاقت خاوند رب العالمین وی ذي قوة د طاقت خاوند چې الله د چا طاقت صفت کوي نو خو طاقت به پکې وي که نه او عادیانو سمودیانو باندې ورشه یو چغه وه یو چغه یې پېوواله ټولې تبه برباد غرق شو دا د خدای قدرتونه درته نن د خدای عظمت درته نن په دې بیان کې ویل تمارو چې زموږ الله څومره د عظمت خاوند بهر کیفو نو ما ته ورشه دې مسجد ته ورننوځه او چکر ولګوه جبریل څومره تیز رفتار څومره تیز رفتار نو وی اسلالمه نو وی زر کاله مې چکر یو طرف ته ووت نو اخر معلوم نشو نو زر کاله په دې بل طرف لاړم نو اخر معلوم نشو نو زر په دې بل طرف لاړم نو زر کاله په دې بل طرف لاړم خدا الله رسول ما دا انتها معلومه نکړی شو الله څومره لوی جنت بالکل اخیری سړی چې د دوزخ نه الله وباسي بالکل اخیری انسان چې ډېر بدعمله ګناهګاري وباسي حدیث پاک کې راځي بخاری کې دی په صحاحو کې دی الله به وباسي چې وی باسي نو د دوزخ په دې غاړه به کېني وی الحمدلله خدای چې دې غم نه خلاص شو خوشاله نو چې دوزخ په غاړه کېني نو نور خو خلاص شو خو دا مخې دوزخ ته دی نو دا توبه وي نو دې به چپي بیا به یا الله دا مخ خو راله دوزخ نه بل خوا واړوه
بنده وابړون خو بل سوال به وکړي نه نه الله توبه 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 بل چېرته کو نو مخ به وله الله واړی نو چې مخ واړی نو مخامخ به د یو اون ښکاره شي هغې سره یو خشته غوندې ولی او به هم د هغې خشته شرړار کوي اوهو څه غلطه مې وکړه نیکبخته که دغه شی مې یاد کړی وي نو چپی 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 نو یا الله هغې ونې لکه دې بوتلم او دغه اوبه بنده تا چې بل سوال نه کوم بس الله بل نه کوم اوبه کې ګورې نه قسم دې قبل مې وکړه دا ځکه زه وایم دا قسم وغیره چې په حدیث کې د مواثیقو ذکر دی او د عهودو ذکر دی قسمونه به وخوري کلکې وعدې به وکړي نه بل به نه کوم الله فرشو ښه دلته یې راولی چې هلته راشي ونې لاندې شو هغه یخې اوبه وڅکې کې ولامبي نو بس سور کې شي سړی بیا به ورته د هغې نه مخکې یو بله غټه اونه ښکاره شي هدې نه به ګورئ د هغې نه ښکلی نیر به ورته ښکاره شي یا بنده که د هغې سوال دې کړی وی نیمګړی کار دې وکړو غټ خو په یو ځل کولی نه شي یېرېږي که زه غټ سوال وکړم مثلا چې الله غوسه چې بیا وردن نه کې بیا به څه کېږي چپی چپی یا الله دغې ونې ته مې بوزه هغه اوبه هم ښایسته دي ای بني آدمه تا چې وختي وي چې بل سوال نه کوم یاره بس الله بل نه کوم بل نه کوم ورې بل به وکې نه نه قسم دې ستا په ذات که بل مې وکړم هلکه ګورې بل به وکې ښه به خدای قسمي کړي هلته به یې بوځي چې هغه ځای ته څنګه بوځي لږ ساعت تېر کړي چې وګوري جنت دروازه به ورته ښکاره شي دا مې څه غلطه وکړه خوشحالي خو هغه ده د جنت دروازه ده د جنت اونې به وویني او د جنت میوې به ورته ښکاره شي او خوشحالۍ به ښکاره شي دا مې څه غلطه وکړه یا الله قربني الی باب الجنت پروردګاره د جنت دې دروازې ته خو ما نږدې کا فوراً به آواز وکړي الله د جنت دې دروازې ته خو ما نږدې کا ای بنده تا چې بل سوال نه کومه اوس دې بل سوال وکړه الله بیا بل نه کوم به د آخري سوال دی ګورې بل به وکړي ښه به خدای پاک ورته کلکۍ کلکۍ او دې به دا قسمونه او دا قرآنونه چې خوري به ښه قسمونه به وخوري الله او فرشتو ته وایي چې ښځه ورنږدې کړي چې جنت دروازې ته یې ورنږدې کړي او د دننه وګوري اوهو خوشحالي خو دننه ده داسې به سر ورته کړي داسې غوندې او به ګوري ورته خوشحالي خو دننه ده دا زه بار ناست یم ټول خلک دننه دی نو دی به چپي چپي بیا به یا الله د جنت ته خو مې ور دننه کړه اللہ بسوئی ما اغدرک یا فلان اے فلان کی صد دھوکہ بازے صد دروغ جنے اے ٹگی جنا تا چې بل سوال نکوم یو سوال کې یا نکوم بل یو سوال کې او جنت ته داخلي دل غواړي دی بسوئی یا الله سپیره رانه مو جوړه وکنه الله په خپل بندگانو کې رانه سپیره ولې جوړه چې بار ناس دی غواز تیره دی ما وردن نکا رب العالمین به ورته وي ښه دن نکوم دی خو غواړه څه غواړې چې الله وردن نه کی څه غواړې نو دی به وي چې الله بس ما وردن نه غواړه شابه څه غواړې نو دی به وي یا الله دونه شی راکې دومره شی راکې دومره شی راکې دومره شی راکې نو الله به ورته یادوي دا شی وغواړه دا شی وغواړه دا شی وغواړه دا شی وغواړه شابه یو غواړه دی به دا هر څه وغواړي نو چې د خپل امیدونه ټول ختم شي او الله ورته ور یاد کړي نو رب ذوالجلال به ورته څه وایي وایي زه بنده چې دا تا کم یاد کړل او ما درته در یاد کړل د دې لس چنده جنت ستا دی وایي اتستهزئ بي وانت رب العالمین ته خو ډېر لوی رب د مخلوق نو ما پورې ټوکې کې ما پورې ټوکې کې الله جنت خو د خلکو نه ډک دی دومره ځای پکې کم دی نبي علیه السلام وخندل وی خندل ولی خندل وی الله به وخاندي د الله خندا زموږ د خندا په شان نه ده او نه زموږ په شان شکل الله لري د الله خوشحالي ته مراده ده یارونو چې دا نبی علیہ السلام وی دا پټولو کې د لاندې مرتبه جنتی دي نو چې کوم د لوی مرتبه جنتی دي چې هغه کوم شي خدای ورکړي چې بسونه غټي ټول نه راکوټ جنتی ادنا مرتبه والا جنتی هغه به سونه بي ابه سونه هغه به دومره چې د هغه جنتونه او باغونه به د 500 کالو په مزل پراتی او بس خدای دې ورته ور داخل کی عقل نه بار خبر دي نو دا مخلوق په دغه مزید کې د الله سره ملاقات وکړي چې الله سره ملاقات کوي نو رب ذوالجلال به ورته کرسۍ لګولي نو څوک به د نور په کرسۍ ناستي څوک د زمرد څوک د مرجان څوک د یاقوتو دا به ناستي نو د بره نه پیو باران وشي باران د خوشبویو باران به پیو شي
داسې خوشبو دوی چې ته په جنت کې نه لیدلې. نو رب ذوالجلال به ورسره خپل ملاقات وکړي، خپل دیدار به ورته وښیي. نو نبی علیه السلام فرمایي چې زر کاله په جنت کې خوشحاله تېرې کړي، زر کاله. نو هغه خوشحالي به د الله د یو سکند په دیدار د مخلوق نه هېرې شي. دومره خوند دی پکې د الله لیدو کې. زمارونو نو حضرت موسی علیه السلام د الله خبرې واورېدې نو شوق یې پیدا شو چې خبرې دومره ښایسته دي، الله تبه څومره ښکلې. نو رب ارني انظر الیک، الله ما ته ځان وښایه درته ګورم، یو نظر دې وینم الله. نو رب العالمین ورته څه وایي؟ وی لن تراني، نه مې شي لیدلی، نشي لیدلی ته ما، طاقت نشته دلته. دا طاقت به در کوم خو وروسته به در کوم، دا به جنتیانو لم ورکوم خو وروسته به ورکوم. لن تراني، نشي لیدلی ما. دی بیا وایي چې نه الله ما ته یو جلک ځان وښایه. الله ورته څه وایي؟ وی ښه ده داسې کومه دې غر ته ځان ښیمه، که دا غر ټینګ شو نو ټیک ده ته به مې بیا ووینې، خو که غر ټینګ نه شو نو ته مې بیا نشي لیدلی. نو الله پاک فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا وخر موسی صعقا، چې غر ته الله یو جلک خپل دیدار ور وړاندې کړ نو غر ټوټې ټوټې شو، ټوکړې ټوکړې شو. علما بعضې لیکي وی دا په مکه مکرمه کې چې کوم غر د جبل نور وی دا د هغې غار یو ټوکړه ده چې روچته شو دلته پرېوته، دړې وړې شو، ټوکړې ټوکړې شو. موسی علیه السلام بېهوشه پرېوته. الله غر ته څنګه ځان وښو؟ داسې نه چې پوره ځان یې ښولی دی. غر ته چې کوم ځان الله وښو نو بیا هم په 1,000 پردو کې پټو، 70,000 پردې. حضرت موسی علیه السلام بیا سترګو کې بل شان حالت و. تفسیر درو منصور یو خبره لیکلې ده، د به تاسو ته ووایم، داسې ډېره مضبوطه نه ده خو دې درته وایم. وایي د هغې اثر د موسی علیه السلام په مخ څنګه وشو؟ وایي چې چا به د موسی علیه السلام مخ ته کتل نو پرېوته او مړ کېده به. حالانکه موسی علیه السلام هغه جلک ولید چې الله غر ته کوم وښو. او حضرت موسی علیه السلام به ډېره موده مخ پټ ساته، د خپلې بیبي نه به یې مخ پټ ساته. دا یو اثرات پې وشو. وما قدر الله حق قدره، د خدای مخلوق، د الله کائنات. نور ته وګوره سپومې ته، د انسان ته وګوره څومره ښکلي شکل یې راکړی. بټی کې چې خښته به کم قالب وباسې نو یو شان وي، یو مور او پلار نه پیدا دي، د یو رنګ یو شان، د بلبل شان، د یو خوی یو شان، د بلبل شان. یو مور ګېډه کې لتې والي دورونه، شکلونه کله یو شاني، کله شکلونه بدل، خوی نه خو خامخا بدل. یو نیک سړی یو بد سړی، یو نرم خوی یو بد خوی، یو نه مسلمان جوړ شي بل نه کافر جوړ شي، د یو عمر زیات د بل عمر کم. دا د الله نظام. قسم په خدای که د شکلونو کمې وسره او خیم دته ده چې په شکلونو یو شانم پیدا کولی شم. مرغو ته ګوره، ماشو ته ګوره، میږو ته ګوره، دا هم ښایي چې داسې هم کولی شم، او داسې هم کولی شم چې شکلونه جدا جدا پیدا کړم، او داسې هم کولی شم چې صرف لونه به وي او زوی به یې ني، او داسې هم کولی شم چې زامن به وي او لور به یې ني، او داسې هم کولی شم چې لونه به یې زیاتې زامن به یې کمي، او داسې هم کولی زامن به یې زیاتې لونه به یې کمي، او داسې هم کولی شم چې ډېر بچي ورکړم او په یو سات یې تېواله، او داسې هم کولی شم چې یو بچی ورکړم او د هغه نه وله بله نسل پیدا کړم. کولی شي الله که نه شي کولی؟ څه وایي؟ دا یاسې بېسه اتفاقي پیدا دی. اتفاقي بچیا چې اتفاقي پیدا کېدې د خپې چتم په اوږو کې پیدا نه شوې، دا لاسونه چتم په دې ملا کې پیدا نه شو، دا سترګې چتم په دې سټ کې پیدا نه شوې، دا غوږونه چتم په دا کونډو کې پیدا نه شو. الله هغه ذات ته اتفاقي نشته. غوا او میخ او ګډه او چیلې جامې نشي چولې، پرتوګ نشي چولې، د حیا د حفاظت لپاره ول خدای لکه پیدا کړی ده. انسان له د حیا ځای نه خدای کم ځای پیدا کړی دی، کم ځای پیدا کړی دی چې ستا حیا محفوظ وي لږه نه ډېر، او د وجود هغه اندامونه چې هغه ډېر زیات حساس دي، لکه هغه نری رګ سپینل کارډ، دا تاسو شارک چې ورته وایي، دا ډېر حساس دی، د انسان ژوند دی پې هغې له څونه کلکې کلکې د ملا مهرې ورکړي دي په هډوکو کې دننه چې ده ته نقصان ونه رسي. او زړه او اینا دا د انسان هغه اندامونه دي په پوست کې ډېر نازک دي او ډېر قیمتي دي، هغې له د پختۍ غوندې غرونه ورکړي دي چې دا په پښتو کې بند دي چې دې له زور ورنشي. الله نظام ته نه ګورې، اتفاقي پیدا شو. دلته پوزه پیدا ده، دلته سترګې پیدا دي، او دلته کې ژبه پیدا ده.
دلته دله پیدا کړل. ولې دلته پیدا کړل؟ دا ګیلاس راکړه ته چې اوبه څکې اوبه په ګیلاس کې چې ته کله اوبه څکې ګوره ورته د دې فایده درته ښیي. بس ګیلاس کې چې ته کله اوبه څکې دقسې اوبه والې نو داسې ځان ته ونیسې نو په دې سترګو درته پته ولګي چې لوښی خیرن دی او که دا پاک دی او اوبه خیرنې دي که اوبه پاکې دي. دقه سترګو سره ماته سترګو دلته فایده ده په دې نورې فایدې هم شته خو دلته یې غټه فایده دا ده چې ماته بیا لوښي ښکاره شي. نو چې لوښي خیرني نو دی ملکه نیازلي والا ماله پکې دغه راکړه خبره کړه دا واله دا لوښي خیرن دی اوبه خیرنې دي نورې راله راکړه او چې پاکي وي که نه ګوره په سترګو پته ولګېده نو بیا زه داسې لګي راوچت یې کړم نو چې راوچت یې کړم نو الله پوزه پیدا کړې ده. دا پوزه بېله لیباټري ده. دلته ما ته پته ولګي چې د اوبو کې څه بدبویي شته او که پکې نشته. اوبه په واحد په دنیا کې هغه شی دی چې نه خپل رنګ لري نه خپل خوند لري نه خپل بوی لري. بل رنگ قبلی ار یو چې پکې اچي بل بوی قبلی ار بوی چې پکې اچي بل خوند قبلی ار خوند چې پکې اچي چې نږدې کې نو په پوزه ما ته پته ولګي ګوره چې دا بوی پکې شته که نشته. هلکه سپینې خو دي خو بوی دی پکې واله دا لرې کوه پاکې اوبه راواله او که بوی پکې نه نو بیا په ژبه ورنږدې کړمه نو په خوله کې ژبه کې بله لیباټري پرته ده هلته ما ته پته ولګي چې خوږې دي که ترخې دي. نو که ترخې وي نو ټوک ټوک نارې کړم هلکه لرې که دا اوبه ترخې دي نس کړم نورې راواله او کنه ترخینی نو وردن نه کم. نو ګوره د انسان د وجود د پاره څو څیزونه دلته خدای کېښودل ورسو 3 څیزونه شو. په سترګو د ترنګ معلوم شي خیرن دی که نه په پوه د بوی معلوم شي چې څښا بوی پکې شته که نشته او په سکه د تېرېدو نه مخکې ژبه ده په ژبه د تېرېدو نه مخکې ده چې ما ته هسې نه که دا ژبه نه وي نو بیا به ما ورلوډ او کېدي شي زهر پکې بیا به مې څه کول په دې ژبه پته ولګي چې زهر پکې شته او که پکې نشته. نو که دا خو ژبه د شاته وه نو ځان سره به د هر وخت ماشوم ګرځو بچې ته راشه د ما په دې ژبې ته دا ګیلاس ونیسه لږ یو څه کمه چې خوږې دي که ترخې دي او که سترګې دې په دا سټ کې وې نو ماشوم له به دې بیا ځان سره به دې بچې ګرځو چې راشه بچې دا ګیلاس مې دې سټ ته ونیسه دې سترګو ته چې ورته وګورم چې سپینې دي او که شنې دي او که پوده دې په دا خېټه کې وه نو دا شرم به دې ډېر چې د بوی دپاره به ډېر وخت لمنو چتول او پوزې ته به د ګیلاس کېږي دا به د بېل شرم وایه که نه اوس د اتفاقي پیدا کېږي که الله پیدا کړي دي الله پیدا کړي خالق الله دی. ته خو یو پوټینې غوندې دا ماشومان د دې کاغذ نه جز جوړ کړي جز مونږ چې واړو مونږ به د دې کاغذ نه جزونه جوړول او دیکه به م ورکړه او به بره لاړ او را پرېبوت نو ته خو یو رکوټې جز بې لاسو نشې جوړولی دا دونه کائنات هسې بې څه جوړ شو. یو پتنګ یو د 10 روپو د 20 روپو یو پتنګ دا خو ته بغیر کاریګره نشې جوړولی دومره اسمانونه بې کاریګره جوړ شو. ځمکې ته وګوره او د اسمان ته وګوره اسمان چې الله پیدا کړه الله وي بغیر عمد ترونها ستن پکې شته نشته دومره لوی کائنات والا اسمان ستن نشته پکې رنګ کې خدای ورکړی دی چې کوټه جوړه کړم چې رنګ ورکړم نو بیا واپسې کال کې رنګ ورکوم د الله دا رنګ نه زړېږي او بیا او څونه ښکلی دی چې دا باران وشي او د اسمان ته وګوره او د الله د انور ته وګوره څومره په تېزۍ د انور روان دی څومره سپیډ کې روان دی د انور څومره په تېزۍ روان دی او د خپل ځای نه پوټې فرق نشي کولی لږ غوندې معمولي هم نشي لقېدی. دا انسان الله پیدا کړه د مور په ګېډه کې. یو ځای کې مې بیان کوم په دې آیت مې بیان وکړ چې وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّنَ الْبَعْثِ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ. الله وی کستا په دې کې شکی چې زه به د قبر نه څنګه واپس ساتم نو دې ته سوچ کوه انا خلقناکم من تراب د خاورې نه مې پیدا کړل نو چې تا د خاورې نه پیدا کولی شم نو واپس ته نشم جمع دی کولی ثم من نطفة بیا د نطفې نه ثم من علقة دا نطفې نه بیا د وینې ټوټه جوړه شي ثم من مضغة بیا ته د غوښې ټوټه جوړه شي 40 ورځې نبی علیه السلام فرمایي د وینې نطفه ده بیا 40 ورځې بیا علاقه 40 ورځې نطفه ده 40 ورځې علاقه ده 40 ورځې د غوښې ټوکړه ده مخلقه وغیر مخلقه نو بعضې ضایع شي او بعضې کې الله 120 دن شپږ شلې ورځې پس سا ورواچوي نو چې شا پکې ورواچوي نو بیا د الله په نظام د مور په ګېډه کې وي
لنبین لکم ونقر فی الارحام ما نشاء الى اجل مسمى. الله وی دام زما خوښه ده چې د مور په ګېډه کې 4 میاشتې ساتم، 5 ساتم، 6 ساتم، 9 ساتم، 8 ساتم، 9 ساتم، 10 ساتم. هلته ولا رب العالمین خپل رزق ورکوي، بندوبست یې ولا کړی دی. ثم نخرجکم طفلا، نو بیا د مور نه د ماشوم په شکل کې بار راوباسم. په څومره لوی تکنیک دا ماشوم پیدا کېږي پته راته شته، په څومره لوی انداز. ثم نخرجکم طفلا ثم لتبلغوا اشدکم، ځوان دنه جوړ کم. ومنکم من یتوفى ومنکم من یرد الى ارذل العمر لکي لا یعلم بعد علم شیئا. څوک په ځوانۍ کې مړ شي، څوک بوډا شي. نو عقل خو چې بوډا شو تجربه زیاته شوه، نه چې بوډا شو بیا دماغ کار نه کوي، ګړې وړې وایي. دا آیت مې وی مې نبی علیہ السلام چې 40 خو د نطفه ده، 40 خو د علاقه ده، او 40 خو د غوښې ټوټه ده. او ما وی مې دقه د مور ګېډې ته یو پای پر رسېدلې دی، رحم هغې کې دننه پرده ده، فی ظلمات، په تیارو کې دننه تیاره. نو یو سړي بیا هغې د سوالو جواب کو. یو ډاکټر صاحب نو ما باندې سوال وکړ، ما ته وی دا تا چې کومې خبرې وکړې زمونږ د کتاب نه دې وکړې او که د خپل کتاب نه د دیني کتاب نه دې وکړې؟ ما یې دا ما د دیني کتاب نه وکړې. ګوره نبي علیه السلام داسې فرمایي. بیا ما سره وروستو ناستو، هغه وخت سره پتلوله چولې و، نه ګیره و نه برېت و. ما ته وی مولانا صاحب ما خدای نه منم، زه د خدای د وجود نه منکر، ما خدای نه منم. اگر چې ځان ته مسلمان وي په ځان مې څوک نه پیول، او خلکو سره باسونه به م کول چې خدای نشته. وایي نن ستا په دې بیان ما الله ومنه، نن مې ومنه. نن کومې خبرې چې تا مونږ ته وکړې چې 1400 کاله مخکې رسول الله مبارک دا خبرې کړې دي، نو دا څیزونه مونږ نن په لیبارټرو معلومو، دا څیزونه مونږ په الټراساونډ معلومو، بعضې څیزونه مونږ په ایکس رې معلومو، او بعضې مونږ په اپریشنونه کوو په هغې معلومو، او بعضې په حیواناتو تجربې کوو په هغې معلومو. نو 1400 کاله مخکې خو نبي علیه السلام سره نه الټراساونډ مشین نه ورسره ایکس رې پلانټ و، نه لیبارټري وه ورسره، او نه په حیواناتو تجربې کړو، نه اپریشنونه کړي دي. او د دې هر څه نه خبر چې هر څه یې دقه ویلي چې دا مونږ په مشینونو کم معلومیږي دا چې هغه سره یو ذات داسې شته چې هغه ذات د دقه دننه حالاتو نه خبردار دی او هغه خبر کړی دی. غاټ پروفیسر دی، نوم یې درته اوس نه علم، لکه مې مخکې یو ټکې ووی، دومره غټه ګیرې ده، نیم عمر په تبلیغ کې او نیم عمر خلک په کلینیکونو کې ګوري. الله ذات په ملا څوک نه مني. دقه ماشوم ته په یو پایپ د مور په ګېډه کې په یو پایپ باندې خوراک ور روان دی، او څنګه ور روان دی د مارونو دغه خوراک چې ورځي دا خو هسې مونږ ته وینه ښکاري، لیکن دې کې په لکونو نه په کروړونو اجزا دي. هغه هلته خدای بیلی، هلته بیلی اډوکې د یو شي نه جوړېږي، اډوکې سرمن د بل شي نه جوړېږي، غوښه د بل شي نه جوړېږي، غوښې ته د نورو خوراکونو ضرورت دی. ګرده، اینه، پسر ویښته د دې ماشوم جوړېږي که نه جوړېږي؟ دا خو پردې نه دي چې پر اواز یې غېږته په پیچکس دې کس کړه، یو پرده یو ځای کې بل ځای کې بل ځای کې، دغه وینه کې دا ټول اجزا روان دي. سرمن چې د کوم شي نه جوړېږي سرمن له روان دي، غوښه چې د څه نه جوړېږي هلته روان دي، غوښه ته جوړېږي. اینه چې د کوم شي نه جوړېږي هغه اینې له روان دي، هلته تینه جوړېږي. نوکان چې د کوم شي نه جوړېږي هغه هلته روان دي، نوک ته جوړېږي. اډوکې د بل شي نه جوړېږي هغه روان دي، اډوکې له ځي. اډوکې کې دننه نلې دی هغې له خپل شی روان دی، په سر یې ویښتې دي هغې له خپل شی روان دی. او رښتیا وایي هره پرده په خپل ځای کې جوړېږي که بې ځایه جوړېږي. رګونو ته بیا وګوره، الله رګونو ته وګوره، رګونو نه علاوه وازګې ته وګوره، کلمو ته وګوره، سترګو ته وګوره، د سترګو تورو ته وګوره، سپینو ته وګوره، د رنګونو ته وګوره. دننه د الله نظام یو شیب د دې بینې نه جدا کېږي، یو شی ته جوړېږي. دا خشته ماشوم خدای پاک پیدا کړي. رښتیا وایي د الله دې قدرتونو طاقتونو ته زموږ عقل کار کوي ورسېږي نه. نو دقه ټکي له به راځو چې ما قدر الله حق قدره، د الله چې څومره عظمت او شان دی په هغه شان او عظمت مونږ الله نه دی پیژندلی، نه دی پیژندلی رب العالمین. الله خو دلته کافر یادوي، د کافرو نه ګیله کوي، خو په حقیقت کې کافرو خو دومره نه دی پیژندلی چې شته که نشته، شریک ولا شته هغې هغه کوي. خو مونږ هم د خدای چې کوم قدرت دی په هغه قدرت سوچ نه دی کړی، هغه قدرت مونږ د رب العالمین فکر نه دی کړی. دغه خشته ماشوم اکسیجن ورته روان دی، هغه اکسیجن په کاربن ډای اکساید ګیس کې کنورټ کېږي، دننه بدلېږي، اته واپس راوځي. دا خدای عجیبه نظام. نه میاشتې ماشوم دننه د مور ګېډه کې دی، نه جاړي نه خاندي نه متیازې کوي.
چې د مور لګېرې نه بار راووت نو بیا جلام شروع کړي متیازم شروع کړي که په نهه میاشتو کې پیدا شو که په نهه نیمې په لسو کې چې رو ترسو روتی نی که موده پې واوړي هم چې روتی نی بار دی به جاړي نو د مدې متیازې کوي عقل خدا وي چې نهونه پې موده ور واوړېده نو دا متیازې خو دننه شروع کړي ټیم یې پوره دی دا جلا خو یې دننه شروع کړي که نه او مخصوص ټمپریچر ورته خدای برابروي د ماشوم دپاره که ډېره یخني پې راشي بیا مري او چې ډېره ګرمي پې راشي بیا مري هغه ټمپریچر خدای پوره کوي اوړي کې په سخته ګرمۍ کې هم دا نشته چې زنانه ته AC ولګوه ګورې دننه به په ماشوم ګرمي زیاته شي او مړ به شي او په سخت ژمي کې هم دا نشته چې د ښځې ته هیټر ولګوه ګورې ماشوم باندې به یخني زیاته شي ګرمي به کمه شي ماشوم به مړ شي که سخته یخني واورې او ګلی دي او که اور په شکال دی ماشوم له به هغه د مور ګېډې رحم ته خامخا الله د هغې مناسب ګرمي او یخني ور رسوي دا کار څوک کوي جواب را کوي الله رب العالمین دا الله ډېر لوی عظمت دی زمارو یو ساعت سره چې غواړي پس دنیا بروانه کی قیامت براشي اذا السماء انفطرت دا به ختم شي دریابونه به د لوخاله شي لوخاله ختم دا غرونه به د داسې شي کالعهن المنفوش لکه وړی چې الوزي دا به ختم شي دا انوار او سپومې به ډکرې ډکرې به شي دا ځمکه به ختمه شي ټوټې ټوټې به شي دا د الله پاک کړیږي پې نه الله انما قولنا لامر اذا نقول له كن فيكون الله وی زما خبره چې زم شنو کیږي با دمو پکې نه دا د الله له قدرت دی بلش به هم بیا زلزلہ ولید کنه ها دا رواني دي کنه یو 150 میل لاندې و ابل دا څومره لري و 300 میل لاندې و یو ډکې ورکېس بني یو چقې ورکېس بني او که ستا دې زولی یو چک ورکه نو سهار به د شپې پاسې نو د شپې وده کېږي نو ده به یو ساعت چې را پاسې مړ به پروت دی هی بابا خو نه پاسي یې وړقه وه ها وړقه وی بابا خو مې مړ دی هلکه شبري داسې که نه شي خیر نو ګورې زمونږ د هر څه د الله په قبضه قدرت دی او د الله ډېر لوی طاقت او قدرت دی مونږ به الله په دې پېژنو زمونږ عقل خو نور کار نه کوي نبي علیه السلام مبارک چې به کله پېشمني پاسې د ستورو اسمانونو ته به یې کتل او د انوار ته نو څه به وې ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب دا انوار ورځ نیمه چې بدلېږي را بدلېږي او دا انوار او سپومې او دا کائنات دا د عقلمندو دپاره د خدای د قدرت غټې غټې نښې دي مونږ به په دقې پېژنو په دې به پېژنو نو کافرو ته الله یو ګیله کوي وما قدر الله حق قدره ای کافرانو تاسو د الله د خپل شان مطابق نه دی پېژندل تاسو خو به د مخلوق ګمان کوئ چې مخلوق ښځه غواړي نو خدای لم ښځه شته مخلوق لونه غواړي نو خدای لم لونه شته مخلوق بچي غواړي نو خدای لم بچي شته مخلوق ناجوړه کېږي نو خدای هم ناجوړه کېږي مخلوق فاني کېږي نو خدای هم فاني کېږي مخلوق کله عاجزه شي نو خدای نه والارض جميعا قبضته يوم القيامه واذا قیامت پر ورځ به ځمکه په دقه لاس کې نیولي والسماوات مطویات بیمینه او په دقه لاس کې به د اوه اسمانونه راغونډ کړي به سبحانه وتعالى عما یشرکون الله د هر عیب نه پاک دی ګورې هېڅ عیب پکې نشته الله د مخلوق په شان نه دی نه ښځې ته محتاج نه خواهش ته محتاج نه بچي ته محتاج نه زوی ته محتاج نه انسان ته محتاج نه خوب ته محتاج نه ستړي کېږي نه اوږې کېږي نه پې لوږه راځي او نه الله له خوب راځي او نه چاته حاجت شته دی سبحانه دار عیب نه پاک وتعالى عما یشرکون دا مشرکان چې کوم څیزونه الله سره شریکوي دا خدای سره نه دي برابر الله ډېر لوی دی نو مونږ د الله عظمت د الله عظمت به څنګه کوو مونږ به الله اکبر به وایو مونږ به سبحان الله وایو مونږ به الحمدلله وایو مونږ به لا اله الا الله وایو مونږ به لا حول ولا قوة الا بالله وایو د الله د عظمت کلمات دي دا به وایې ښه لذان لمقرر کې لا اله الا الله کې د عبادت لایق به د الله د ذات نه بل څوک نشته عبادت به هغه ذات ته کې چې هغه دقه عظمت لري بل څوک دونه عظمت نه لري سبحان الله به چې الله د هر عیب نه پاک دی الحمدلله به چې څومره ښکلي صفتونه دي ټول د الله دي الله اکبر به چې الله لوی دی لا حول ولا قوة الا بالله به دا ټول خشته الله لمان ښکلې معنی لري لا اله الا الله وحده لا شریک له الله یو دی شریک نه لري له الملک بادشاہی الله لا وله الحمد صفتونه هم د الله دي وهو یحیی ویمیت جمع دي کولم الله کوي مړه کولم الله کوي وهو على كل شیء قدیر پاسیز باندې طاقت لري نو دا الفاظ د خپل جماعتونو د علماو د امامانو نه لګیات کې ښه
او لږه معنی هم ته یاده کړې. موږ صرف جومات ته بس مانځه لاړ شو منډه ترې وو. د علماو نه موږ څه فایده وانه غشته. جومات د ته داسې ښکاري لکه سړی چې د شاتو لکه سړی چې د سرو مچو په کبین باندې ناست دی منډې تړلې ته وایي، او جومات داسې سړي ته ښکاري لکه چې بس دا یو د بیګار ځای دی. حاجي تاڼه ته خو هم ته منډه وې جبري. نو حاصل د خبرې دا دي د مارونو چې د علماو نه فایدې والے دا ما چې کوم تسبیحات درته وښول دا تسبیحات لږ زده کړې تاسو له انشاءالله ټولو له درځي او د دې په معنا د خپلو علماو نه ځان پوه کړې او دا وایه چې الله پې خوشحاله شي. قسم دې مونږ الله ډېر خفه کړی دی، الله هم ډېر خفه کړی دی. په کار دی چې مونږ الله خوشحاله کړو نو د خوشحالولو په ځای مونږ ګناه کوو مونږ یې نور هم خفه کوو. نو په دې اورادو باندې الله خوشحالېږي او اکثر الله په قبضه قدرت کې دي. الله دې زمونږ نه راضي شي. دعا وکړئ رب العالمین ته زمونږ نه راضي شي. خدای ته مو ته د ډېر لوی طاقت مالک الله، د ډېر لوی قدرت مالک الله، ټول کائنات ستا په قبضه قدرت کې دي. الله زمونږ سټوکي ستا په قبضه قدرت کې، زمونږ بچي او زمونږ مالونه زمونږ عزت ذلت ارسه ستا په قبضه قدرت کې دي. خدایا په شریکه دنه دا سوال کو چې زمونږ ایمان نصیب کا. خدای مونږ د کفر او د شرک نه وساته. یا الله ستا بچي زمونږ ستا په طاقت او په قدرت کې دي. الله زمونږ بچي کامیاب او صالحان کا، دیندار کا خدایا. او کله چا بچي ني الله ته ول بچي ورکا، کله چا زامن ني الله ته ول زامن ورکا. یا الله زمونږ صحت او زمونږ وجود ستا په قبضه قدرت کې دي. الله که څوک بیماران دي ته ول روغ صحت ورکا، الله ته ول شفا ورکا. الہ العالمین چې څوک زمونږ زړونه د ټولو مسلمانانو ستا په لاس کې دي الله. نو چې څوک په څه قسمه ټینشن کې او پریشانۍ کې مبتلا دي خدای د هغې نه په خوشحالو خلاص کا. یا الله زمونږ ښځې زمونږ لوڼه ستا په لاس کې دي نو خدای ته پې د حیا څادر ورخور کا. یا الله زمونږ وجود ستا په لاس کې دی نو خدای ته روغ صحتونه مونږ له راکا. الہ العالمین جنتونه ستا په لاس کې دي، دوزخونه ستا په لاس کې دي نو خدای خپل جنتونه راکا او د خپلو دوزخونو نه امان راکا. الله عذابونه ستا په لاس کې دي او امن هم ستا په لاس کې دی. الله د عذابونو نه مو ساته، امن و امان راکا. خدای څومره دوستان چې دلته راغلي دي بعضې ملګري زمونږ د ډېر لرې لرې ځای نه راځي الله په یو قدم وله اجر ورکړي. الله د دوی حاجتونو مقاصد یې پوره کړي. خدای موږ د دنیا او د آخرت د عذابونو نه د فتنو نه په امن و امان کې وساتي. د بغدانو بغدونو شریانو د شر نه مو ساتي، د سازشیانو سکیمونو سازشیانو او د سکیمرانو د سکیمونو نه مو ساتي. الله زمونږ په ژبه زمونږ په لاسونو خپل عبادات جاری کړي او خدای مونږ ټول د بیت الله حج له بوتلی کې او د نبی علیه السلام د مدینې منورې زیارت له بوتلی کې. او بعضې دوستانو څه دعاګانې غوښتې دي نو په اخلاص ورته دعا وکړئ چې رب العالمین هغه دعاګانې وله قبوله کړي. بعضې ملګري په سعودي کې دي او موږ سره ډېر د محبت او د مینې اظهار کوي، څوک ټلیفون کوي، څوک رابطې کوي او ډېر پکې وایي چې موږ له دعا وغواړئ. الله دعاګانې وله قبوله کړي، حاجتونه یې پوره کړي. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.